بسم الله الرحمن الرحیم د معلومات تلویزیون قدرمن کتونکو سلامونه او نیکی هیلی ومني قدرمن کتونکو غواړم چې د ننګرهار په برحاله والی ښاغلی شاه محمود میاخیل صاحب باندې تنقید وکړم. هغه په دې معنا چې د ښاغلی والی صاحب شاه محمود میاخیل تر ډیره ځایه تر ډیره بریده ښه کارونه هم په اوس وخت کې په ننګرهار کې کړي او لا هم کوي، خو زموږ تنقید او نیوکه پر دې ده چې بعضې وخت کې ښاغلی والی صاحب د خپل لزان او د خپل د فکره یو آیډیا واخلی او هغه ایډیا چې کومه ده بغیر له دې نه چې د روغتیا وزارت سره او همدارنګه له ځینې ډاکټرانو سره شریکه کړي او یا هم همدارنګه له مرکزي حکومت سره دغه ایډیا شریکه کړي، نو دی پخپله په هغه خپله ایډیا چې خپل فکر ځان سره را جوړ کړي او هغه ایډیا چې کومه ده پر مخ وړي. موږ د والي صاحب د شاه محمود میاخیل صاحب مخالف نه یو، موږ د والي صاحب مخالفت نه کوو، موږ یوازې تنقید او نیوکه کوو. البته چې زه خپله والي صاحب ښه پیژنم، له نږدې نه پیژنم، دلته سویډن د مالمو ښار ته راغلی او له موږ سره ناست ده، له موږ سره خبرې کړي دي. واقعا چې مخلص انسان دی، خو بعضې وخت کې له انسان څخه داسې یو آیډیا جوړه شي چې هغه باندې فکر وکړي، عمل چې کوم ده هغه به مثبت وي خو هغه بیا منفي وخیجي. د بېلګې په توګه تاسو به معلومه وي چې تاسو ګورئ، تاسو وینئ چې په ښار کې د والي صاحب په حکم، د ښاغلي شاه محمود میاخیل والي صاحب په حکم باندې حکم شوی دی هغه کسانو ته چې په بازار کې خلک ګرځي، بازار کې په خلکو باندې او پاشي وشي او خلکو باندې اوبه وشیندلی شي، په دې خاطر باندې چې دوی دې بازار ته نه راوځي او یا دې بیرون نه راوځي. دا سمه خبره ده چې په کورونو کې کینی، په کورونو کې دې قرنطین شي، خو افراطیت دې والي صاحب نه کوي. تاسو به کتلی وي په تیرو حکومتونو کې، د طالبانو په حکومت کې افراطیت وجود درلود چې څوک به بازار ته لږ ذره چې زیات ویښته به یې ول هغه به یې پکټ کول، که ګیره به یې د مثال په توګه نه وه هغه به یې وهل او ټکول به یې، نو افراطیت به یې کوو. زموږ تاسو په اسلام کې افراطیت نشته، زموږ تاسو په کلتور کې افراطیت نشته. دا یو نوه افراطیت دی چې ښاغلی والي صاحب په ننګرهار کې پلی کوي. تاسو به کتلی وي چې په ښار کې د اوبو ټانکر ولاړ دی، هغه مردارې هغه خرابې اوبه چې د ډنډونو څخه او همدارنګه د نیر څخه هغه خرابې مردارې اوبه راخلي او بیا په ښار کې ودرېږي او ښار کې بیا هغه وګړي چې ښار ته راوتلي دي په هغوی باندې او پاشي وکړي چې دغه اوبه، معلومه خبره ده چې ډاکټر صاحبان به په دې باندې ښه پوهیږي چې دغسې مردارې اوبه که د چا په غوږونو او یا هم په خولو او یا هم په سږمو او یا هم په سترګو کې لاړې شي، د ده ستونزې او مشکلات به څه وي. دې په ځای باندې چې د کرونا ویروس د خپرېدو مخه ونیسي، دا هم ورته د کرونا ویروس ورته ویروس ده چې په اوبو کې مردارو اوبو کې یو قسم ویروس پروت وي، یو قسم مرداری وي چې هغه د انسان په خوله او په پزه کې کله لاړ شي نو هغه انسان تینا ناروغه کیږي. لومړی والي صاحب دغه آیډیا چې کوم ده په دې باندې باید غور وشي چې استعمال شوي توشکونه، استعمال شوي کمپلې، استعمال شوي بلستنې، استعمال شوي بالښتونه، دا د والي صاحب د حجرې څخه د په خپل لاس راښکلي دي او دغه کم ته چې کوم ده ته ورکړي دي او همدارنګه نورو دوستانو دته په کتو سره نورو دوستانو هم دغسې عمل تر سره کړی دی چې دا هم د صحي له نگانه درسته نه ده چې کوم تو شک او یا هم په کومه کمپله باندې یو بل انسان پروت وي او هغه په کې شپه سبا کړي وي، همغه کمپله او هغه بلستن دي واخلي بیا دې بل کس استفاده ترنه وکړي، دا هم د صحي لحاظ نه ښه نه ده او دا هم د صحي لحاظ نه ښه کار نه دی، بلکې د انسان بې حرمتي ده چې په انسان باندې دغسې مردارې کچا او خرابې اوبه د له لرې نه پوه شي. دا دومره تیزې اوبه دي چې دا مستقیما د سږمو له لارې داخلیږي، د انسان وجود ته مستقیما، د انسان خولې ته داخلیږي مستقیما، د انسان د سترګو له لارې داخلیږي وجود ته، نو دغسې کړنې ستونزې رازیږوي، انسانان ناروغه کیږي. همدارنګه په تورخم کې ډیره سخته ګرمي ده او په دې ګرمۍ کې او همدارنګه یخني به هم وي، د شپې به یخني وي، د ورځې به ګرمي وي، لمر دی، همدارنګه دوی سره به کوچنیان وي، زنانه دي، مریضان دي، ناروغان دي. آیا والي صاحب تاسو د کوم ځای څخه دغه فرمان راوړ چې تاسو په خپل فکر په خپل آیډیا مو داسې کار وکړ چې د افغانستان په نورو ولایتونو کې نه ده ترسره شوی او د افغانستان مرکزي حکومت دې امر نه دی کړی چې تاسو دې په سرحداتو کې داسې کمپاینونه او داسې کمپونه جوړ کړئ چې هغه کې دې خلک روغ خلک دي، جوړ خلک دي، د درې هفتو لپاره قرنطین شي، دغه خلک خو جوړ او روغ دي. تاسو داسې وسایل رامنځته کړئ چې هغه معلومه کړي چې تاسو په یو انسان او یا هم په یو وګړي کې د کرونا ویروس مثبته
پایله ولیدله نو هغه تاسو کولی شئ چې هغه قرنطین کړئ. نو زموږ تنقید او زموږ نیوکه د والي صاحب په دغو دوو کړنو درې البته په دغه دریو کړنو باندې دا چې یو دا چې هغه کسان چې د ګمارلي دي او امر یې ورته کړی چې په ښار کې به تاسو د اوبو نه ډک ټانکر دروئ او په خلکو باندې به مردارې خرابې خوسا اوبه په خلکو باندې شیندی او خلک به له دې څخه ناروغ شي. او همدارنګه بله کړنه دا ده چې استعمال شوي توشکونه او استعمال شوي کمپلې او همدارنګه وغیره استعمال شوي وسایل دوی کم ته لیږدوي او هلته بیا هغه روغ خلک په هغه باندې څملي او د دې څخه هم کولی شي چې روغ انسان ترې ناروغ شي. او همدارنګه هغه وګړي هغه مریضان چې ډیر ناروغان دي البته د کورونا ناروغان نه دي البته نور ناروغي لري هغوی ته د اجازه ورکړل شي چې هغې خپل کورنۍ ته لاړ شي او هغه خپل کورونو ته ورشي. آیا دغه ټول وګړي خو د ننګرهار نه دي، دې کې خو د کابل ولایت وګړي شته، د همدارنګه د مزار شریف، همدارنګه د قندوز او بغلان د نورو ځایونو خلک هم دی کې شته. نو آیا ښاغلی شاه محمود میاخیل صاحب تاسو دغه فرمان د کوم ځای څخه راوړی چې د ټول څلور دېرش ولایتونو وګړي تاسو دلته قرنطین کړئ په تورخم کې، هغه هم د درې اونۍ لپاره، هغه هم جوړ خلک چې تاسو غواړئ هغې قرنطین کړئ، او دې کې ناروغان دي چې هغه د کورونا ناروغان نه دي، دې کې همداسې مایوبین دي او دارنګه کوچنیان دي، دارنګه زنانه دي. زموږ هدف او موخه د دې ویډیو دا وه چې موږ د ننګرهار په برحاله والي ښاغلي شاه محمود میاخیل صاحب باندې نیوکه وکړو او دا دې ته متوجه کړو چې ښاغلی والي صاحب محترم، تاسو لومړی د دې پریکړه وکړه چې په تورخم کې به د اخوا د پولې چې زموږ افغانان تللي دي هغې راشي دلته جوړ، بلکې ناروغ نه، جوړ خلک به موږ درې هفتو لپاره قرنطین کوو، دا یوه. او دویمه مو دغه پریکړه وکړله، خلکو ته مو وښودله. لومړی تاسو دغه عمل ترسره کړ چې په کور کې استعمال شوي توشکونه، په کور کې استعمال شوي کمپلې او په کور کې استعمال شوي بالښتونه چې هغه باندې به څوک څوک پراته وي، څوک څوک به پرې ناست وي، دا مو واخیستل روغو خلکو تره مو په کمپ او په خیمو کې وغوړول. او همدارنګه مو په خلکو باندې غږ وکړ چې تاسو په کورونو کې توشکې کمپلې لرئ، دا راوړئ. دا د سیلې نگانه دغه عمل چې کوم ده دا غلط دی. او دویم تنقید مو په دا ده چې تاسو په ښار کې البته خپلو کسانو ته مو امر وکړ، حکم مو ورکړ چې تاسو په ښار کې ډک ټانکر ودروئ او هغه خلک چې بیرون راوتلي دي په بازار کې په بازار کې ګرځي په دوی باندې او پاشي وکړئ او اوبه پرې وشیندئ. تاسو به معلومه وي چې دغه اوبه ډېرې مردارې خوسا اوبه دي. ډاکټر صاحبان په دې ښه پوهیږي دغه خوسا دغه مردارې اوبه دوی په دومره تیز شي په دومره سپیډ کې دغه اوبه شیندي په خلکو باندې چې مستقیما د سږمو له لارې، د خولې له لارې او د سترګو له لارې د انسان وجود ته ښکته کیږي او هغه د کورونا څخه خطرناک ناروغي رامنځته کوي. البته وړاندېږي، کڼېږي او همدارنګه خوسا او مردارې اوبه یې وجود ته چې کوم دي ښکته کیږي. دا غیر انساني او غیر حرمتي عمل دی. او همدارنګه تاسو په تورخم کې د خلکو دپاره د درې اونۍ او یا هم د دوه اونۍ لپاره چې هلته خلک قرنطین کوئ، دې لپاره تاسو درست میکانیزم نه دی جوړ کړی. په دې معنی تاسو نن وکتل، نن یې لومړۍ ورځ وه، تاسو یې دغه بېلګه وګورئ چې د خپل ورور او خور چې خور یې ورته وفات شوې وه او د خپلې خور سره چې سرپرست هم البته نه لري، د هغې خاوند هم په سعودي کې ده، تاسو دغسې کسان را منع کوئ او قرنطین کوئ او مړی یې ورته یوازې تنها چې کومه دا هغه لیږئ. هیله دا ده چې والي صاحب تاسو دې ته متوجه شئ، هغه مردارې خرابې خوسا اوبه چې په خلکو شیندی دې مخنیوی وکړئ، هغه استعمال شوي کمپلې توشکې چې تاسو خپلې حجرې څخه راوړې وې او هغه مو کم ته ولیږلې، له دغه مخنیوی وکړئ. او همدارنګه هغه ناروغان چې ډېر سخت شدید ناروغان دي چې البته کرونا نه دي، د پولې هغې غاړې داخلیږي د تورخم له لارې، او تاسو هغه هم قرنطین کوئ د درې اونۍ لپاره، هغه ناروغان دي. حتی ناروغان به هم په دې کم کې خدای نه خواسته وفات شي، بیا به څه کوئ؟ پرېږدئ هغه ډېر شدید ناروغان چې کوم دي هغه پرېږدئ چې خپلو کورنۍ ته ولاړ شي. او همدارنګه ځینې زنانوي دي چې هغه مشکلات لري، هغه نشي کولی چې په دغه کم کې ژوند وکړي، کوچنیان دي ورسره، او همدارنګه هلته نور کوچنیان په کورونو کې یوازې پاتې دي، یوازې پرېښي دي. هغه البته ډېر کوچنیان دي چې هغې د پاره هم دغسې زمینه برابره شي چې هغوی هم قرنطین نه شي په هغه صورت کې چې دوی کرونا ونه لري. تاسو داسې وسایل رامنځته کړئ او داسې
وسایل را پیدا کړئ او داسې وسایل تاسو راوړئ چې په پوله باندې هر یو وګړی تاسو ټیسټ کوي وګورئ که چیرته کرونا وي نو هغه واخلئ د درې اونۍ لپاره قرنطین کوي که چیرته کرونا نه وي او هغه پرېږدئ چې هغه لاړ شي خپل کورنیو ته ښاغلی والد صاحب محترم که چیرته تاسو په افغانستان کې د مرکزي حکومت سره په دې اړه باندې اړیکه کې شوي یاستئ د هغوی څخه مو امر اخیستی وي د افغانستان د مرکزي حکومت څخه که تاسو امر اخیستی وي تاسو سره امر وي نو تاسو وښئ ولس ته وښئ ولس ته ښکاره کړئ چې ما د افغانستان د روغتیا وزارت او د افغانستان د مرکزي حکومت څخه دغه امر راخیستی او تاسو دپاره مې دلته په تورخم کې د قرنطین لپاره کم جوړ کړی ده روغتیا وزارت څخه دا وپوښتئ چې موږ ځو مردارې خوسا اوبه راوړو او په خلکو باندې شیندو آیا تاسو ته به دا اجازه درکړي خو دا معلومه نه چې دا د ښاغلي والد صاحب آیډیا ده او دغسې د استعمال شو توشکو لپاره آیډیا جوړه کړله او دغسې قرنطین لپاره چې مثلا د درې اونۍ لپاره روغ او رنځورې دواړه سره یو ځای په کم کې د درې هفتو لپاره قرنطین کړل نو دغسې کړنې موږ تنقیدوو دغسې کړنو باندې نیوکې کوو البته زموږ ولس اوس پوه شوی هوښیار شوی دی په دې هر څه پوهیږي له هر څه د مخه د والي صاحب محترم شاه محمود میاخیل صاحب څخه هیله کوو چې د ولس زړونو ته وګوري د ولس غوښتنو ته وګوري دا یوازې والي صاحب ستاسو فکر ستاسو آیډیا نه ده په دې آیډیا کې لومړی د روغتیا وزارت د مرکزي حکومت د ټولو سره مشوره باندې که چیرته داسې یو عمل وشي نو هغه به درسته وي خو دغه څه چې ښکارېږي داسې معلومیږي چې دا ستاسو خپله آیډیا ده په دغه آیډیا کې چې کوم ده تاسو ستونزې وزېږولې هیله ده چې دې ستونزو مخه ونیسئ او بیرته هغه ویډیوي کانفرانس ورکړئ او په خلکو باندې سپارښتنه وکړئ چې تاسو استعمال شوي توشکونه به نه وړئ او په خپلو کسانو باندې دا امر وکړئ چې تاسو دې نه وروسته خوسا او خرابې مردارې اوبه په خلکو باندې په بازار کې مشیندئ په داسې سپیډ سره او همدارنګه په تورخم کې د تورخم شاروال باندې تاسو دا امر وکړئ هغې ته ووایئ چې هغه ناروغان چې کرونا نه وي چې شدید ناروغان وي هغه په کم کې نه شي کولی چې ژوندو کې واوسیږي هغه پرېږدئ چې خپلو کورنۍ ته لاړ شي هغه مېرمنې چې کوچني ماشومان یې په کورونو کې پرېښي دي په کابل کې او په همدارنګه په نورو لرو پرتو سیمې کې کوچنیان پرېښي دي او څو ورځو لپاره تللي دي د پولې هغه غاړې او نن راغلي دي کوچنیان هلته ژاړي او ځورېږي او حتی د مرګ سره مخ دي دغسې میندې دغسې خویندې تاسو پرېږدئ چې لاړ شي خپلو کورنۍ ته او همدارنګه مایوبین پرېږدئ چې مایوبین لاړ شي خو تاسو ته بیا هم زه یادونه کوم چې داسې یو دستګاه پیدا کړئ چې هغه ته شش کړي چې دا کرونا لري او که نه لري که یې لري هغه قرنطین کوي که یې نه لري هغه پرېږدئ مننه هیله ده چې د ښاغلي والي صاحب هغه ملاتړی زما څخه خفه نه شي زه هم د ملاتړو څخه ما په ځینو ویډیوګانو کې د ښاغلي والي صاحب د کارونو ستاینه کړې ده خو ولې د دغه ځل دپاره چې کوم دي دغه درې کړنې چې کومې دي چې زه ځکه بیا یادوم دا بالکل قابل د قبول نه دي نو دغه یو لنډه ویډیو مې غوښتله چې د خپلو دوستانو او همدارنګه د ننګرهار ولس سره له خلکو سره شریکه کړم که چیرته په دې ویډیو کې تاسو نیوکه لرئ او همدارنګه په دې ویډیو کې ما څخه داسې یو څه د والي صاحب په شان باندې افراطیت شوی وي نو ما وبخئ ما ته بخښنه وکړئ او په آخر کې غواړم چې ووایم هغه دوستان هغه خویندې هغه ورونه چې په تورخم کې په دغه کم کې ژوند کوي که چیرته لنډې ویډیوګانې جوړې کړي که ښه وي که ژوند یې ښه وي او هر څه ورته مساعد وي وسایل ورته ښه مساعد وي هم ویډیو جوړه کړي چې تر څو کورنۍ ته دا تشویش نه وي او موږ ته دا تشویش نه وي او که چیرته مثلا خدای نخواسته په بد حال کې وي بیا دې هم ویډیوګانې جوړې کړي چې خلکو او والي صاحب تر سترګو ورسیږي چې والي صاحب دا خپله جوړه شوې آیډیا ته چې کوم ده تغییر ورکړي او خپله دغه آیډیا چې کومه ده دغه اپډیټ کړي وی کتل ستونزې ولیدلې چې د دغه آیډیا چې کومې دي ستونزې جوړې کړلې دا خو لایې سر ده دا خو نن لومړۍ ورځ ده سبا بله ورځ بله ورځ یو اونۍ دوه اونۍ درې اونۍ وروسته به څه کیږي نو هیله ده چې دا ویډیو در سره شریکه کړئ ټولو دوستانو سره مننه ژوندی اوسئ.